Exercise 4.2 کې زموږ سره دا example number 10 دی. The example number 10 دی چې when x is equal to -3 find the value of which is the x value زموږ سره -3 دی. تاسو دا value ګر تاسو معلوم کړئ. دا value شردا دا تاسو معلوم کړئ. نو په solution کې ورته تاسو ولکې دا په ځای راکوس کې زموږ سره روبې 2 په خپل ځای شو. د x په ځای value زموږ سره -3 ده. د x په ځای به زه -3 ولیکم. او دې لپاره سکوير دی سکوير وشي یا ماینس او 3 په خپل ځای شو د دې x په ځای ویلو زموږ سره -3 دی دا 2 به په خپل ځای شي او د -3 چې زه سکوير وایم نو -3 ملټیپلای بای -3 دا غیر زموږ سره +9 راځي ماینس او ماینس دا پلس شي او 3 3 ځا 9 بشي 2 8 ځا 2 9 ځا 18 2 9 ځا 18 او +9 دا به یو سره 18 +9 د دې زموږ سره 27 راځي دا زموږ سره دی ویلیو شو د څه شي 2x square minus 3x دا غي ویلیو سره دا 2x square minus 3x دا غي ویلیو زموږ سره دا شو اوس دا پارت نمبر 2 دی پارت نمبر 2 دا 3 په خپل ځای شي د x په ځای ویلیو زموږ سره -3 ده د -3 او د فاصله څه شي دی هول سکوير او ماینس د x په ځای ویلیو زموږ سره څه شي ده ماینس دا په خپل ځای شو د x په ځای ویلیو زموږ سره -3 ده دا هول سکوير دا زموږ سره 3 په خپل ځای شي دا لومړی ورسره ملټیپلای کړئ دا زموږ سره دا به پلس دی او دا ماینس دی ماینس او پلس دا غیر زموږ سره ماینس راځي 3 3 ځا 9 دا زموږ سره دی سکوير شي ماینس د -3 د سکوير د زموږ سره 9 راځي -3 چې څو تیری ملټیپلای کړئ 9 راځي نو د -9 د سکوير د زموږ سره 81 راځي او -9 نو 81 minus 9 د دې زموږ سره 72 راځي دا زموږ سره دی ریزلټ شو دا 3x whole square minus 3x دا غیر زموږ سره ریزلټ راغی 72 question number 1 په 4.2 کې evaluate the following دا لاندې معلوم کړئ وینو which are the a value is 3 the b value -1 او c value c دا زموږ سره 2 دا سیده درې پارټس راکړي دا تاسو معلوم کړئ په سولوشن کې دا باندې پارټس لیکو دا چې کوم نو پای په خپل ځای شي د a په ځای ویلو راکړي دا د a په ځای ویلو څه شي را 3 نه 3 به ته ولیکم ملټیپلیکیشن کې ملټیپلیکیشن شي ورته کوم څه وایو ماینس او 10 دا سره 3 پای 3 ځای د 15 راځي 15 ماینس 10 نو 15 چې زه 10 سبټریکټ کوم دې زموږ سره پای راځي دا زموږ سره دی ریزلټ شو پای a ماینس 10 دا غي ریزلټ زموږ سره پارت نمبر 2 3b minus 5c دا زموږ سره 3 په خپل ځای شي د b په ځای ویلو زموږ سره -1 دی په ریکټ کې باندې کما ځکه چې دا b د سره ملټیپلیکیشن کې -5 او د c په ځای ویلو زموږ سره 2 دا 2 دا زموږ سره 3 1 دا زموږ سره -3 شي -2 پای ځا 10 نو دا زموږ سره -3 او -10 -3 -10 د دې زموږ سره -13 راځي دا زموږ سره دی ریزلټ شو دغه شان پارت نمبر 3 2 په خپل ځای شي د a په ځای ویلو زموږ سره 3 ده 3 دا د سره ملټیپلیکیشن کوي ماینس 3 په خپل ځای شو او د b په ځای ویلو زموږ سره -1 دی -1 بیا پلس 2 په خپل ځای شو او د c په ځای ویلو زموږ سره 2 ده نو دا زموږ سره 2 3 ځای دی نو 6 راشي ماینس او ماینس په پلس شي ځکه دا ملټیپلیکیشن دی ماینس او ماینس په پلس شي 3 1 ځا 3 plus 2 2 ځا 4 دا زموږ سره دا 6 او 3 د دې نه زموږ سره 9 راځي 9 plus 4 د دې نه زموږ سره 13 راځي دا زموږ سره د دې ریزلټ شو question number 1 question number 2 کې evaluate the following دا نه تاسو معلوم کې for x is equal to څه شي -5 د x value -5 ده او د y value زموږ سره 2 ده دا زموږ سره 7 په خپل ځای شي -3 په خپل ځای شو د x په ځای ویلو زموږ سره -5 نو -5 او د y په ځای ویلو زموږ سره 2 ده نو دا زموږ سره 2 شي دا 7 په خپل ځای شي ماینس او ماینس دا زموږ سره پلس شي 3 پای ځا 15 15 چې په 2 کې ملټیپلیکیشن وکړو دا زموږ سره 30 راځي نو 7 + 30 د دې زموږ سره 37 راځي دا زموږ سره دی ریزلټ شو دغه شان د پارت نمبر 2 د x په ځای ویلو زموږ سره -5 نو -5 سکوير پلس د x په ځای ویلو زموږ سره څه شي دی -5 او بیا څه شي دی y د y په ځای ویلو 2 ده دا ډول ملټیپلیکیشن کې بیا پلس د y په ځای ویلو زموږ سره 2 ده او
پاسې کې څه شي سکویر نو دا زموږ سره د ماینس 5 د سکویر نه زموږ سره 25 راځي ماینس 5 ملټیپلای بای ماینس 5 دی نه 25 راځي دا زموږ سره پلس ماینس دی دا پلس دی پلس او ماینس ماینس 10 نو ماینس 10 چې زه به څه سره اډ کوم د ماینس 10 پلس دې زموږ سره ماینس 10 متنا شي مین 2 بازا ماینس 10 ماینس 10 پلس دا زموږ سره ماینس شي پلس او ماینس به ماینس شي प्लस और 2 ज्यादा दूसरा 4 राशि 90 25 10 सब्ट्रैक्ट के बाद ये दूसरा 15 राशि 15 such as 4 8 के बाद ये दूसरा 19 राशि दा दूसरा दे रिजल्ट शो दशम पार्ट नंबर 3 दा 3 को पावर जेवानी शी दा x पर जेवे दूसरा से शिरा -5 अब ये दूसरा 4 स्क्वायर माइनस 4 په خپل ځای شو د وای په ځای ویلو سره 2 دا او سکویر دا زموږ سره 3 پای دا ماینس 15 وشي او 4 سکویر ماینس 4 2 ځای او سره 8 راشي او د فاصله په سره سکویر دی نو ماینس 15 ملټیپلای بای ماینس 15 ماینس 15 نه چې په ماینس 15 کې ملټیپلیکیشن ورکړي دا غیر زموږ سره 225 راځي minus 8 8 is 64 225 na taso 64 subtract ke 5 minus the 1 rashi the 5 is 4 subtract 1 rashi that is look at 12 minus 6 and then 6 rashi or no 161 by the दूसरा 225 is 64 minus के लिए 161 rashi that दूसरा again part number 3 show Thus, question number 3. Evaluate the following. The Randayman Kevin, which is the K value is minus 3, the L value is 3, or the M value 4. That is so. Value K. And Zumsara K as a value is minus 2. The minus 2, the passive is square, the square machine. And 2 per Zevan show the L as a value is 3. The multiplication machine. Minus 3 per Zevan show the M as a value is 4. دا زموږ سره د ماینس 2 چې زه سکویر ون دا زموږ سره 4 راځي ملټیپلایډ بای دا زموږ سره 2 3 are 6 ماینس 3 4 are 12 دا زموږ سره 4 په خپل ځای باندې شي د دې نه زموږ سره پلس 6 ماینس 12 د دې ماینس 6 راځي دا به 4 6 دا زموږ سره ماینس 24 د دې نه ریزلټ راشي دا به شان د پارت نمبر 2 5 په خپل ځای باندې شي د m په ځای باندې زموږ سره 4 دا نو 5 ملټیپلای بای 4 our square root of the k is equal to minus 2 that minus 2 the positive is square then square should plus or the l is equal to 3 that no 3 square should that दूसरा by 4 that दूसरा 20 शी और square root of the minus 2 square root that is 4 राजी और plus of 3 3 that is 9 राजी 3 square root 9 राजी that दूसरा 20 पर पर जमा शो 30 that दूसरा 4 plus 9 that is 13 राजी that दूसरा the result show Also, the part number 3. The k value of the minus 2 da. The minus 2 plus for example show the l value of the 3 da or plus or the m value of the 4 da. Divided by the k value minus 2 minus 2 if the square is square machine plus of the l value of the 3 da 3 square plus of the m value of 4 da the positive square then 4 square machine. دا زموږ سره دا به وسه اډ کوم دا زموږ سره 4 او 3 د دې نه 7 راځي 7 minus 2 د دې نه پای راځي او دا شان د minus 2 چې سکوير والا ما د دې نه زموږ سره 4 راځي پلس د 3 د سکوير نه 9 راځي او پلس 4 4 ځا 16 نو 5 ډیوایډ بای دا به وسه اډ کو دا زموږ سره 16 پلس 4 د دې نه 20 راشي 20 plus 9 د دې نه 29 راشي 5 ډیوایډ بای 29 دا زموږ سره question number 3 Question number 4. Evaluate a plus 1 divided by 4a square plus 1 when a is equal to 1 divided by 2. That's the small cube. So the a will is 1 divided by 2. So the a plus a will is 1 divided by 2 show. Plus 1 pakpal jawani show. Divided by 4 pakpal jawani show. The a plus a will is 1 divided by 2 day. Or the possibility is the square show. Or plus 1 show. دا زموږ سره دا دواړه په پلس کې راغلي دي وان د لاندې سلیشن ته زموږ سره 1 دی نو 2 او 1 زموږ سره LCM به زموږ سره والو دی نه دی LCM 2 راځي 2 او 1 LCM سره 2 کراس ملټیپلیکیشن 1 1 ځا
1 प्लस 2 1 जा 2 شي او ډیوایډ بای دا زموږ سره ټول په خپل ځای باندې شي دا سکویر چې 1 پاسې پلی شي نو زموږ سره 1 راځي او دا سکویر چې ټول پاسه راشي نو زموږ سره 4 راشي او پلس 1 دا زموږ سره دا به سمپلیفای کړو دا زموږ سره 1 پلس 2 دی زموږ سره 3 راځي ډیوایډ بای 2 په خپل ځای باندې شو او بیا ډیوایډ دا 4 به دې 4 سره کینسل شي دا زموږ ملټیپلیکیشن کې کنه دا زموږ سره ملټیپلیکیشن کې دا ډیویژن کې دا زموږ سره دا چې کنټرول دا ملټیپلیکیشن کې یو سره کینسل شو نو 1 پلس 1 پاتې شو دا زموږ سره دې شو نو اوس زموږ سره دا 3 ډیوایډ بای 2 او ډیوایډ دا زموږ سره سره 2 دا چې څنګه شمه چې دې لاندې سنشت دې لاندې زموږ سره سي 1 اوس دا 3 ډیوایډ بای 2 دا خو زموږ سره دې ټرم راغلی دی دې ونه 3 ډیوایډ بای 2 3 ډیوایډ بای 2 دا په خپل ځای شو د دې دا چې کوم سمبل د اتیا نمبر دا موږ سره دی دې مطلب ډیویژن دا چې څنګه شمه چې ډیوایډ یو څه دی یا په فریکشن کې د سی په بټه کې او یا د سی ډیویژن دا موږ سره اوس دا څنګه څه 2 ډیوایډ بای 1 2 ډیوایډ بای 1 دا موږ سره 3 ډیوایډ بای 2 په خپل ځای باندې شي ډیویژن موږ سره ملټیپلیکیشن دي شي او دا ولر شي 1 ډیوایډ بای 2 دا موږ سره 3 1 ځا 3 ډیوایډ بای 2 2 ځا 4 دا موږ سره د ریزلټ دا موږ سره کوېشن نمبر 4 Question number 5 there is if A da value B da value or C da value and S or S is equal to A plus B plus C divided by 2 find the value of tasi das plus the value one way زموږ سره د S دا value چې معلومه کوم اراده ده دا value معلومه دي S موږ راکړی دی S زموږ سره A plus B plus C divided by 2 equal دی S is equal to the A plus A value هغه زموږ سره نه ده plus the B plus A value هغه زموږ سره 12 دی plus the C plus A value هغه زموږ سره 15 دی divide by 2 دا ټول سره سره add کمانه دا زموږ سره دا 9 plus 12 د زموږ سره 21 دا 9 plus 12 د زموږ سره 21 راځي 21 plus 15 د زموږ سره 36 راځي او divide by 2 دا زموږ سره 1 ځا 2 او 2 8 ځا 16 د S value زموږ سره 18 راځي was the S da value da 18 होता सो पर ये एक्सप्रेशन की रूट के दे रहा है da हम से दूसरा चीज है स्क्वायर रूट ऑफ S plus A value सब 18 शो भी अब से S plus A value 18 minus A the A value सब 9 है बा multiplied by the S plus A value हम मालूम कर लालू से 18 minus the B value सब से शेयर 12 और दा शानो द S plus A value bia 18 minus the C value سره 15 زموږ سره square root of 18 په خپل ځای باندې شي د 18 نه چې 9 سبټریکټ کما د دې زموږ سره 9 راشي او دا شان د 18 نه چې 12 سبټریکټ کما د دې زموږ سره 6 راشي او دا شان د دې نه چې دا د 18 نه چې 15 د دې زموږ سره 3 راشي دا ټول نمبر variables multiplied 18 multiplied by 9 multiplied by 6 multiplied by 3 اته چې ریزلټ راشي هغه تاسو سره د دې ویلیو شي دا ټول variables سره multiplied دي